لوی شان اللہ در کڑے دے ابی جہل در تکویا اباسی ادر تکویا تیار کرلو زانی بیمار کو تا توی زما تپوس ولی نکے جواب کور تراغے تزان تا پیغمبر ویز بیمار ما زما تپوس تا ولی نرازی محبوب میں ور روان دے سرداری کونین میں علی شیر خدا توی اے علی عمرو بن ہشام بیمار دے تپوس تے ور زما پیمانی ہوایا سرداری کونین میں جماعت کی منز کولو ابی جہل لعین غلامان توئی لرے روڑی پا سرداری کونین باندے اغرزوئی سرداری کونین میں سجدہ باندے پروتے غلامان دا بی جہلان گند لرے روڑی محبوب باندے غرزئی محبوب علیہ السلام تا بی بی فاطمہ پا منڈر آلا مورد مومنانو قسم باللہ بی بی فاطمہ دو کالو دا پوڑو وڑو چاچو باندے لگے دا پلارنا لرے اغا غرزی پلار مبارکی سر را اوجد کرو اے بابا جانا دی خلقو تاس صدم رسولے دا دی خلقو لتاس تکلیف رسولے دے دا ظالمان پتا باندی ولی لری لرکئی ورتوی اے فاطمی دا نپوئی گی دا پوئی گی نا کدا پوئی دلے دوی بدا سے کار نوے کڑیں و دا وڑی فاطمی دخلی نازارو وطلو اکرم رضی اللہ تعالی عنہ یو زلی تحفہ ڈالی برابر اکڑا بی بی فاطمی تے اولے گلا بی بی فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ آگا ڈالی عالی سے بروڑلا ورطوی اید حسنین مورے اکرمتا تسو تحفہ ڈالے گلے دا خوی خبر مراتا کرے دا سو خبر در تا کرے وی خبر دارا تا اکڑا چی بی بی فاطمی تا اوایا زما پلار با ایمان کا تقدیر کیوے اللہ باورتا نصیب کرے وے خو تقدیر کی ایمان نو خو اے فاطمی زما د پلار د ایمان د نروڑو یو وجستا ازارو تماشموی تالا سن برکڑلو چیا الہ العالمین چا زما پا پلار باندی لرے واچولو یا اللہ دغ انسان جہنم تا ارسوا یا اللہ د جہنم پا اوری بدرنگ کا یا اللہ د جہنم پا اوری بدرنگ کا نو داستا اغا ازارو چیز ما پلار دا جہنم پا اور کی سوزیگی بی بی فاطمی ورطویل اے عکرمہ علی صاحب توی عکرمہ تا او آیا اے عکرمہ زما پلار تا چستا سی قوم کم صدم رسول دا نو اغا خو ما تا پتا دا اخو ما تا پتا دا لیکن زما پلار تا اللہ دا سی طبیعت ورکڑیو چی امیش بے دشمن تا دو دوست پا نظر قتل اگو خو ما تویلو خو زما زر ازارو کو و محبوب سمر لوی شاد ندے خلق دی پکانو لی ابی جہل جواب ورولے گلو علی صاحب توی رازہ چلار شو عمر ابن ہشام بیمار دے چی تپوستے ورشو نبی علیہ السلام مبارک روان دو علی کرم اللہ جو دیر انتہائی جلالیو دا شان او شوکت خاون دے نبی علیہ السلام مبارک توی کو حکم را تکے خوزم در سرا او سڑے دا دیر بدبختا بے بے سویلی برداشت نشم کولے محبوبہ بس استاخو خدا نبی علیہ السلام مبارک ورتوی استاخو طبیعت خپل دے چه نزی خیر دے مزد دے نمجبروم زورزم پیمانی ہوا چی او سڑے کندی زغنی معشومانو توی پکانوی والا داور کوا اگا نبی روان دے سرداری کونین تا اللہ دیر بہترین شان ورکڑو اللہ دی منگو تاسل خوب کی ملاقات نصیبو گرزی یو ظلنا بار بار دی اللہ دی محبوب ملاقات را نصیب کی سوک بسوک واری اللہ منگ تخپل محبوب را نصیب کا باس
ډیر څه دې راکړل دنیا کې رب چې د یو مقابل نه و قسم دې زنا چیز خو د یو نعمت مقابل نه یم د خدای په ذات مې دې قسم وي یا الله بدا سو ماته ګوډه خبرې راته یاد دي عالم هم نه ما هیڅ هم نه ربا نه شیخ القرآن نه شیخ الحدیث نه مفتیم نه پیرم ایس شیم نه ربا ستا فضل دیو ستا کرم دی چې دا سو ماته ګوډه خبرې دي راته رایا دي کړي دی او د خلقو د اصلاح او د هدایت ذریعہ ګرځي رب دا هم ستا مهرباني ده غني بیان او کول او به رسول دا د رب العالمین هغه فضل او کرم دی الله دې مونږ ته پدې شکر را نصیب کی ناشکر نم دی الله او ساتي خو ګوره عالم نه ما هي سم نه ما نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک شان تګور محبوب می را روان دی ابي جهل لعین تا کور ته پوسته ورزي سردار کونن می چې کله په دروازه دننه شو دا لعین ناسو کوی استله او پاغه باندې پوزکه اچولې نری نری ډکی ورلاندې خودلې دي او پاغه باندې نری خور اچولې دا ظاهرا نه دا څه کړي چې مطلب تا ته ملاره جارو کړي دا ظاهر دا څه اوسه برابر کړو ابي جهل لعين مخامخ ناسته سردار کونن میں جلو افروش لو چہرہ انور دا ابي جهل په دیوالونو باندې او لګي دلو ابي جهل لعين باندې روب راغی داغه پزین کی دادی چې سرداری کونن دا سر روان دی د خپل کټ نارا منډکړه او سردار کونن ته وي پدی لار رازا سرلاند او خپي ور باندې برشلی خپي برو سرلاند لعین او مکار ابي جهل لاندې پروت سردار کونن می پغاړ ولاړ دی د کور اهلو عیال پړی وروړي یو بل پوری پړې ګندکې او کویا لاندې روان دی ابي جهل لاندې روان دی واستاد اخلاق قربان شم محبوبا سه بهترین اخلاق دي ټول پړی خلاصو ټول پړی خلاصو لاندې روان دی ابي جهل چغې کړلې ورته وې د کور اهلو عیال ما متبا کوي زه خو لاندې روان یم ستاسې پړی راځي او زه لاندې کېږم سرداري کونین ته ووایه چې ما ته د اوچتېدو اجازه وکړي او هغه دې ما ته دوه ګوتې راښکته کړي ما به الله د ځمکې نه بره درولي های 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 بدبخت انسان بدبخت وي از یو شیر ویما یو شیر ویم بار بار ویم پا مغلو بے سپن کی بابو جانا کم شڑی چی دوڑی اصلی توری ابی جہل لعین تباو برباد سرداری کونین مبارک ورتوی اے عمر ابن حشام زکتا دکوی لاندی راوچت کم ایمان براوڑی کنا وی ایمان خو خلق یوزل روڑی زب سلزل ایمان روڑما خو زر ما دو کوئی نوچت کا سرداری کونین دو گتی لاندی کڑلی پل صادر مبارکی پکی اونی ولو ورطوی لعینا دا اونی سا کوئی تاغا صادر مبارک دا سرداری کونین اخکت شلو دا سی اونی ولو روچت کو دا سندان غٹ اللوی دومره خوی سرو دا بدبخت غٹ سرو چک سور سپینو دنگ سڑیو غٹ طاقتور لسو کسانو نشو اوچتولی سرداری کونین را اوچت کو چکل داسو ادرولو اخوا دی خواهی اولی دل داسی ڈڑی تلارو ویرت دومره ساحری چی دزمکی تلتم ستا سحر رسیگی نبی علیہ السلام مایوسا لارو بدبختا و بدبخت انسانا دا کوئے خطامت استلیو اللہ پاکی تم مردار اغرزولی ازمون قاضی صاحب رحمت اللہ علیہ ترجمہ کی دا خبر کولا نور اللہ مرقدہو ہم مبارک ویلی ویرا سرداری کونین تخو اللہ دیر لوی صفات ورکڑو
بیا غلی شو یو خبره وکړه وی دا زما ګوره خپل نظر دی بیا غلی شو وی دا زما خپل نظر دی وی یاره کاش چې دغه وخت کې عمر رضی الله عنه خبر وي او نبی علیہ السلام سره راغلی وي نو وی کېدی شي چې بدر ته ژوندی نه وی تللی نو طالبانو وخاندل وی خاندئ ما وی سم خیال دی چې نبی علیہ السلام د کوی نه راوچت کی او هغه به دا خبره کوي چې ستا سحر او جادو د کوی لاندې بیخ ته رسیږي نو عمر به ورسره څه کولی نو موږ سره د کونړ طالبو هغه ته ویل کونړ استاذ څه دی خیال دی نو کونړ استاد الله داسې کو ویل عمر به ورسره داسې کړی وی معنا دا چې به سر لاندې او خپې ور باندې بر او کوی ته به غورځولی او بله به ور باندې بلا کاڼې غورځ یاره ویل کونړ مولا نر سړی نره خبره دې وکړله ابي جهل سره دا پکارو لیکن زما محبوب می وی دا بدبخت دی زه خدا څخه تپوس ته راغلم چې کوم اجر او ثواب دې ما ته میلاو شو د ایمان نه راوړي نه به راوړي